بسم الله الرحمن الرحیم. نن راځو دویم لیکچر ته د ورډ برنامې پروګرام کوم چې موږ پرون لومړی ویډیو جوړه کړه، نن یې دویم لیکچر ده. او پاراګراف موږ پرون نیمایي کې پرېښودو، نیمایي پاتې شو. لوټیس او ایلیان دا موږ ټول ویلې، نو اوس راځو دې ته. دې لپاره به زه لومړی یو پاراګراف جوړ کړم. دا پاراګراف ده، دا به زه اوس دلته ما بټنه ویلې وم، دا ټولو دا به زه بېرته ګروپ برابر کړم. نو راځو اوس دې ته. دا اوس پاراګراف ته دا زه د دې فاصلې اول دا زه کاپي کړم، نور راواخلم، نورې جملې یې غټې کړم. داسې تاسو راخیستلی شئ. مثال دا اوس پاراګراف ته دا تاسو سره جلا کوئ، څه رقم ته چې منځ کې راولئ بېلتونې په دې ځای کې کلیک وکړه، دا سره جلا کړي، دې سیټ ته یې راولئ، یو سر ته یې راولئ. دلته موږ جسټیفای کې وویل هغه یو سیټ ته، او دلته یې دې او دې سره لږ فرق شته. مثال ته فرض یې باندې کلیک وکړئ، په دې کې یو ځای نه کلیک یو طرف ته یې بوځي، ټول بل طرف ته وختلی شي، هر طرف ته یې اړولی شي، چې کوم ځای کې سپیس یې هغه یې معلومېږي. نو راځو په دې ځای کې اوس او دې ته راځو. دا یې په لیکنو کې څومره اشاریه جلا کوي، څومره یې ازادۍ، کوم جملې چې تا لیکلي دي په دې کې سره جدا کوي، دی د جدا کولو لپاره دي ټول 1.15 دا دي. او دلته لین سپیسینګ اپشن ته به راشو. دلته یې تاسو څه کولی شئ، داسې څومره یې تاسو کولی شئ exactly multiplex د دې ژبې پورې ټول پورې دا سره برابرولی شي، څومره چې دلته یې بیا هم کولی شي. او داسې کوم دی جدول کې بندی بټن بارډرز چپ طرف ټولې لاندې راولي، پارک په سر راولي، لیفټ چپ طرف ته، رایټ ښي خوا ته یې راولي، بارډر یې نو ختموي بارډر او ټول بارډر کې ټول جوړی سره څومره ته ورکولی شي. دا ټول بارډر لپاره دي. دا یې ډراو ټیبل یې جوړی سره برابروي. اوس به یې موږ بېرته ختم کړو، او دې کوم چې کوم ډیزاین راوستی دا به بېرته خپل حالت ته راولو. نو راځو دې ته left to right text ډکشنري، دې ته به تبدیلي اوس دا یو طرف ته. مثال ته زه اوس یو زبان ولیکم. کله چې ایلیان انتخاب کړي هغه یوازې د دې فرق او د دې یو فرق سره شته. مثال دلته زه اوس یو جمله ولیکم، نو دلته اوس که زه په پښتو خط باندې ولیکم، دا پښتو ته واړم، یا مثال زه په پښتو خط ولیکم، دلته مې یوازې په پښتو باندې خط لیکلی ده، دې ځای کې زه په پښتو باندې خط لیکم، نو یوازې ایلیان به انتخاب کړم، دې ځای کې ولیکم سلام. او که چېرته زه انګلیش ته واړم دا، نو دې طرف ته راځي، ګډوډي ساګي بیا سره نه برابرېږي. او که چېرته مونږ دا مو انتخاب کړی، دا مې انتخاب کړو، بیا راسو ایلیان انتخاب کړو. اوس مثال ما اوس دا جمله ولیکله، اول پښتو ته واړم زه به سلام، اوس په انګلیش ته یې واړوم، اوس دلته ته څومره خط لیکلی شي، اوس یې انګلیش ته خط اوس فرق نه کوي، اوس یې دلته بېرته پښتو ته واړوم، بیا خط لیکلی شي. که چېرته دواړه انتخاب کړي بیا دواړه سره برابرېږي، هر څنګه چې ته کولی شي بیا لیکلی شي. او یوازې په ایلیان کې دا به ګډوډېږي، بیا که چېرته پښتو خط ولیکي نو هغه سرچپه راځي، ګډوډ به راځي، په دې کې دغه فرق وکړو. نو راځو دې ته سارټ ته به لاړ شو. دې کې مثال زه اوس یو لیکنه لیکم، دلته دا به بېرته جوړ کړو. دلته زه اوس لیکمه انګلیش ته واړم،
ولي دا خان کور دلته اوس نه یو څو نومونه ولیکم ولې باید یو څو نومونه دلته نه راولم احمد به ولیکو احمد علي اوس دا جملې دي طبعا هلته بس صحیح ده اوس زمونږ په دې کې دې برابروئ سورت کوئ چې کله دا سر سورت کوو دلته دا نومونه اوس مو زه ټول سورت کوم نو را به څه کوو دلته موس کار نه کوي سم نو دا مونږ پرګراف مونږ سورت کوو کوم چې تاسو هیډینګز بیلډ دا بیا وروسته ویل کېږي نو اوس به دا مونږ دلته اوس ټیکس ده نمبر یې اوس تاسو چېرته 1 2 3 حساب لیکلی هغه هم تبدیلولی شي 1 2 3 بیا هغه درته برابروي که چېرته د 1 نه 10 پورې حساب کړي ګډوډ یا هر چېرته لیکلي هغه هم برابر شي او که چېرته ډیټا انتخاب کړي دا ډایرکټ ټول درته ډیټا ته تبدیلوي اوس راځو مونږ دې ته نو اسینډینګ له A نه شروع کېږي ډسینډینګ له ګډوډ هر څومره چې وکړي لږه اوس اسینډینګ مونږ ولیکو اول به A درته راولي او که چېرته ډسینډینګ ته انتخاب کړي بیا به یې سرچپه کړي علي به A نه به لاندې شروع شي ګډوډ به حساب به راولي نو دا یې د دې لپاره ده سورت کول د دې لپاره دي او که چېرته موږ اوس مثال دلته لمبرې ولیکو اوس زه دلته لمبرې ولیکم راځم لمبرو ته 1 2 3 4 5 اوس یو ولیکم دا نمرې مو اوس لیکلي دي که نه دلته به زه ډوډۍ راولم دا به 3 کړم دا نمرې مونږ سارټ کوو سره برابروئ نو را به سارټ کړو نمبر به انتخاب کړو خپله انتخاب شوي مخکې نه او که چېرته اوس اسینډینګ کړو چې مونږ نمبر یې پوره برابر شي 0 1 2 3 4 5 دلته ما شپږ نه ولیکلی خو مطلب دغه رقم ته درته برابري شپږ د حصه لمبرو لپاره بیل ده او ډیټا لپاره بیل ده هغه بیا وروسته نور ویل کېږي ووایي به او که چېرته دا انتخاب کړي شو هیډن کوم ځای کې ستا مثال سپیس دې ورکړی جلا کړي دي پرګراف چې کوم ځای کې جلا شوی هغه یې درته معلومات دي هغې کې په هر ځای کې چې کوم پرګراف جلا شوی ده ټول پرګراف معلوموي درته پرګراف جلا کولو کې سپیس دې ورکړی هر ځای کې دې ورکړی نو په دې باندې یو کلیک سره دا ټول ته معلومولی شي بیا دلته تا ته لنډ ښیي بس دې ته اوس راځو سټایل ته سټایل سټایل ډېر مهم ده سټایل ډېر استعمال کېږي په هر ځای کې او دا مهمې ده ډېر د ورډ کله چې موږ یو کتاب لیکو نو کتاب ته پیرس ورکوي او نوم ورکوي نو لومړی سر کې باید ته دا انتخاب کړي کله چې هر سر ته چې ته جپینې کلیک وکړې په دې لپاره ته تیار سټایل جوړ شوی هر څه لپاره درته برابرې هیډن 1 هیډن 2 کوم چې تاسو خوښ دا به د هغې لپاره ورته استعمال کېږي د کتاب لپاره اول مثال که زه اوس دلته ته ولیکم یو جمله ته لیکي که نه دا به بېرته موږ ختم کړو زه اوس لیکم ثناالله یا مثال یوه جمله ولیکم دا جمله ده دې ته ټولو ته هیډینګ اوس زه دې نوم ته نوم وربدلوم زه هم دې ته رنګ وربدلوم یې ورې ډیزاین یې غټوم 12
بیا ورته رنګ بدلوې، بیا هر څه دلته اوس غټۍ دي بولټ کوې، دا به ته برابروې. اوس راځئ تا سره یو ډېر پاراګراف ته غټ پاراګراف ته ډېر نومونه دي، جلا جلا نومونه هغو ته دې ته به راځئ بیا به نوم وربدلوې. همدا رقم ته رنګونه یو یو ته به یې وربدلوې. دې ته اوس ګوره موږ بېل وررنګ اوس به دې ما ته هغه نه ده معلوم چې کوم ته موږ هغه ته کوم سایز هم ورکړه هغه لا نشي معلومولی کېږي. او که چېرته هیډن ون دې نه انتخاب سټایل نه انتخاب اوس ته دې زمانې کلیک کړه هیډن ون ورته ورکړه، ټول جمله به درته تیار هم سټایل هم سایز هر څه به درته برابروي، یو کلیک سره ټول درته برابروي. بیا په هر ژبه باندې چې ته کلیک وکړې انتخابولی شي. نو دلته زه کلیک کړم تیار به دې ته هر څه سټایل به یم انتخابي، هر څه به تیار جوړي. بیا هیډن ټو دوه دانو لپاره داسې ټول ته استعمالولی شي. نو سپیس کوم ځای کې نو سپیس هم ختموي او هر څه نارمل بېرته یې په زوړ حالات کې راولي. نو دا بیا سټایلونه دي، سټایلونه یې نور ورته راوستلي اپډیټ میډیمم دې ځای کې بیا نور دلته یې رنګونه که چېرته کوم غواړې کوم رنګ باندې تا کوم ځای کې لګولی ده هیډن ون تا دې کې هیډن لګولی نو په اتومات ډول به ټولو ته رنګ وربدل شي. بیا دا نور اپشنونه دي هغه هم ټوله څنګه چې هلته وه دلته هم همدا اپشنونه دي. ګوره موږ کوم چې تاسې ورکړل ټولو ته یو دم تبدیل شو، دې ځای کې هم ورکړو دې ځای کې هم ورکړو، ټولو ته یو ځای بدل شو. او دې ځای کې چې کوم موږ استعمال کړی وو هغه هیډن ون و، نو موږ بل ځای کې هیډن ټو استعمال کړی وو ځکه دې وجې نه دا نوی تبدیل شوی ده. دا د دې درسو دویم درس تر همدې پر سبا مې انشاءالله دا درس نه وایي.